په مسؤلیت سره خپل ټولنه کتاب لوستنې ته وهڅوي. د غږیزو کتابو د خپرونې ډیرو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. د غږیزو کتابو د خپرونې په لړ کې مو دا ځل درته د مطالعې غوره لارې مهم غږیز کتاب چمتو کړی. هیله ده چې تر پایه راسره واورئ. د کتاب لیکوال محمد حکیم: مطالعه نه یوازې د ټولنې د هر اړخیز پرمختګ سبب کیږي، بلکې د ټولنو د تمدنونو د اړیکو سبب هم کیږي. یو او بل لوري ته د تمدن مثبت فعالیتونه انتقالوي او منفی ترې حسپوي. د تیرو دوو لسیزو پر مهال که څه هم د کتاب چاپونې او لیکنې د کمیت اړخ پیاوړی شوی، خو بیا هم موږ لا هغې پوړۍ ته نه یو رسیدلي چې نور هیوادونه یې لري. په همدغو هیوادونو کې وخت ته ستر ارزښت ورکول کیږي. د وخت په هغو فرصتونو کې چې نورې چارې نه ترسره کیږي، خلک مطالعه کوي. په اورګاډي، الوتکه، موټر او تمځایونو کې مطالعه کوي. د ټولنې د هر قشر وګړي خپلې ټولې چارې د ساعت له مخې تنظیم کړي وي. یوه دقیقه نه ضایع کوي، هلته د وخت واحد دقیقه او دلته ورځ ده. کله کله چې دوی د وخت د مصرف لپاره بله چاره نه لري نو مطالعه کوي، ځکه د چارو سیستم یا د ژوند کولو هنر یې په مطالعه کې زده کړی. مګر موږ ډیری افغانان لا د مطالعې په ګټو نه یو پوهېدلي، ځکه خو د ژوندانه د پرمختګ په برخه کې په ځینو نورو کاذبو لارو بوخت یو. حال دا چې د ژوندانه د پرمختګ ډیری لارې او هنرونه په مطالعه کې دي. د داسې آثارو مطالعه چې زموږ له اصیل فرهنګ سره ټکر نه لري. زموږ خلک د مطالعې لپاره پوره وخت لري، خو د مطالعې فرصتونه او د مطالعې یا لوستنې هنر یې لا نه دی درک کړی چې تر مطالعې لاندې دغه اثر په دې برخه کې پوره معلومات وړاندې کړي دي. مطالعه څه شی ده؟ ګټوره مطالعه کومه ده؟ له کومې لارې کولی شو ښه زده کړه وکړو؟ دا ټولې هغه پوښتنې دي چې تل د یو ښوونکي او زده کوونکي په ذهن کې موجونه وهي. په دې لیکنه کې په دې در سره خبرې کوو چې ګټوره مطالعه څه شی ده، تر څو وکولی شو په وسیله یې خپله پوهه لوړه کړو او د غراز وکولی شو په ښه او دقیق ډول خپل زده کړې څو نورو کسانو ته ورسوو. پر یوه شي خبرېدلو او یا د کتاب په دقت سره ویلو ته مطالعه وایي. مطالعه چې په انګریزۍ ژبه کې ورته سټډي وایي، معنا یې د تحصیل او درس ویل دي. مطالعه د انسان معلومات زیاتوي او د هغه د خبرو کولو مهارت پیاوړی کوي. مطالعه د هر انسان لپاره ډیره مهمه او ارزښتناکه ده. دا مطالعه ده چې انسان له نړۍ څخه خبروي، له خپل دین او دینی اصولو څخه یې خبروي او دې ته ورته نورې اړینې ګټې هم لري چې انسان ورته په خپل ژوند کې اړتیا لري. مطالعه د انسان شخصیت جوړوي. هر څه چې غواړئ په کتاب کې یې ترلاسه کولی شئ. پوهان وایي چې تر ټولو ښه ملګری کتاب دی. د هر کار له کولو مخکې د هغه کار په هدف او موخه باندې باید ځان پوه کړو چې دا څه یوازې او یوازې د مطالعې په اړه ترلاسه کولای شئ. مطالعه یو پرله پسې شرطي او اکتسابي مرحله ده چې بېلابېلې برخې لري. له مطالعې مخکې مهارتونه، له مطالعې وروسته تیاری چې په وسیله یې کولای شو په هره برخه کې خپل معلومات زیات کړو. په مطالعه کې تر ټولو اړینه او مهمه خبره دا ده چې ځان ورسره عادت کړو، تر څو مطالعه کول مو د ورځنیو چارو یوه برخه وګرځي. د دې لپاره چې موږ له مطالعې سره ځانونه روږدي کړو، دغه ټکی باید په پام کې ونیول شي. د مطالعې ځای، د مطالعې وخت او د مطالعې تکنیک یا ډول چې هر یوه په تفصیل سره پرې خبرې کوو. لومړی د مطالعې ځای.
د ګټورې مطالعې لپاره باید یو ثابت ځای په پام کې ونیول شي، او تر ټولو ښه دا ده چې د مطالعې لپاره د میز تر شا کینئ او مطالعه وکړئ. آن پخوانیو خلکو هم پر غولي مطالعه نه کوله، او د مطالعې یا لیکلو لپاره به یې له وړکیو میزونو څخه ګټه پورته کوله. دغه راز که کله هم د شپې مطالعه کوئ، ښه ده چې له دوه ډوله نور سپین او یا ژیړ څخه ګټه واخلئ، ځکه دا دغه دوه ډوله نور سترګې نه ستړې کوي. د امکان تر بریده پورې باید د مطالعې د کوټې د تودوخې درجه 25 درجې د سانتي ګراد وي، ځکه که هوا ډیره ګرمه وي کیدای شي خوب مو یوسي، او که هوا یخه وي نو بیا هم د یخنۍ له کبله په سمه او دقیقه توګه مطالعه نشئ کولای. هڅه وکړئ د مطالعې لپاره داسې کوټه غوره کړئ چې ډیر زینتي او خاطرهیي څیزونه پکې شتون ونه لري. هر څومره مو چې د مطالعې پر مهال فکر ټول وي، په همغه کچه ژوره مطالعه کولای شئ. د مطالعې لپاره تر ټولو ښه ځای کور دی، خو که په کور کې د کوچنیانو د شور او ځوک له لاسه مطالعه نشئ کوی، نو بیا ښه ده چې له کوره بیرون په ځانګړو کتابخونو کې مطالعه وکړئ. د مطالعې وختونه، د مطالعې د وخت لپاره هیڅ کوم قانون وجود نه لري. هر کله مو چې د آرامۍ احساس وکړ او فکر مو راټول و، کولی شئ مطالعه وکړئ. خو درې وختونه ډیر ګټور دي تر څو وکولی شئ ښه مطالعه وکړئ. لومړی سهار وختي، سهار وختي ځکه د مطالعې لپاره ګټور وخت دی چې تاسو تازه له خوبه پورته شویئ او ذهن مو له نور څه څخه نه دی اغیزمن شوی. په سهار کې مطالعه کول د سره مرسته کوي چې په اسانۍ سره مطلب خپل ذهن ته وسپارئ. نو ښه ده چې ورځنی مهال ویش مو داسې تنظیم کړئ چې د مطالعې لپاره سهار وختي ځای ورکړئ او د یوه یا نیم ساعت لپاره مطالعه وکړئ. دوهم، له ویده کېدو مخکې له دې چې ویده شئ کولی شئ مطالعه وکړئ، ځکه ډیری کسان عادت لري چې د شپې په لومړي سر کې ورته په اسانۍ سره خوب نه ورځي. نو ښه ده چې هم مطالعه وکړئ او هم د خوب لپاره تیار شئ. دریم، له لمر لویدو دوه ساعته مخکې. د لمر له لویدو سره سم ځینې وخت ورځني کارونه هم مخ په خلاصېدو وي، او د کارونو له خلاصېدو سره سم د انسان ذهن هم د آرامۍ احساس کوي. نو د دې لپاره چې ګټوره مطالعه مو کړې وي، له دې وخت څخه ګټه پورته کړئ. سمه ده چې دا درې وختونه د مطالعې لپاره ګټور او اړین دي، خو هڅه به مداوي چې د پام وړ نور وختونه هم باید له لاسه ورنه کړئ. یو بل اړین ټکی چې یادول یې مهم دی، هڅه وکړئ په ډیره خالی او یا هم په ډیره ډکه ګیډه مطالعه مه کوئ. د مطالعې تکنیک یا طریقه، د دې لپاره چې ګټور مطالعه وکړئ باید له ځینو ځانګړو لارو چارو څخه ګټه واخلئ چې په لاندې ډول یې یادونه شوې. مرور، مخکې له دې چې د کتاب په لوستلو پیل وکړئ، په ټوله کې یو ځل کتاب له عمومي عنوانونو سره له نظره تیر کړئ. دغه کار در سره مرسته کوي چې د کتاب محتوا درته معلومه شي او تلوسه مو راوپاروي. دویم پوښتنه، له ځانه پوښتنې کول له تاسو سره مرسته کوي چې دویم ځل لپاره د کتاب ځینې برخې وګورئ. نو هڅه وکړئ چې د کتاب له بېلابېلو څپرکو څخه د ځان لپاره پوښتنې جوړې کړئ او ځوابونه یې ورکړئ. کله مو چې د کتاب یو برخه مطالعه کړه، ورسره سم د ځان لپاره ځینې پوښتنې جوړې کړئ. کیدای شي د ځینو پوښتنو لپاره په همغه شیبه هم ځواب ورکړئ، او ځینې نورې پوښتنې مو د همدې برخې بیا لوستلو ته اړ کوي، چې په دې طریقه مو لوستلی مطلب هیڅکله هم له یاده نه وځي. د دې لپاره چې په خپل ځان کې بدلون راولئ، نو اړینه نه ده چې له لویو بدلونونو څخه یې پیل کړئ، بلکې باید له کوچنیو عادتونو څخه شروع وکړئ. د دې لپاره چې یو کس په خپل ځان کې بدلون راولي،
له یویش څخه تر څلوېښت ورځو پورې وخت نیسي. تاسو هم که غواړئ چې له مطالعې سره ځان عادت کړئ، نو ښه ده چې په لومړي سر کې لږه لږه مطالعه وکړئ او د وخت په تېرېدو سره ورته زیاتوالی ورکړئ. د تحصیل موخې ټاکل. هدف له هیلې سره توپیر لري. هیله یعنې هغه څه ته رسېدل چې نه یې لرو، لیکن هدف یو مشخصه او د اندازې وړ پایله ده چې فرد غواړي د وخت په یو ځانګړي چارچوب کې هغه ترلاسه کړي. معمولا هدف د هیلې سره اشتباه نیول کیږي. هیله انسان له واقعیت لري او ذهن اسید او پریشانه کوي. له همدې امله غوره دي چې له هغه څخه ډډه وشي. د هدف تعریف. هدف په لغت کې نښې او غرض په معنا دی، لیکن په اصطلاح کې هغه څه دي چې شخص وړاندې له عمله څخه په نظر کې نیسي او خپله قوه او لازم وسایل د هغه د ترلاسه کولو لپاره کاروي. او غرض یې هغه ترلاسه کول او هغه ته رسیدل دي. د تحصیلي بریالیتوب ترلاسه کولو کې د هدف پیژندل او ټاکنه. د هدف پیژندل او ټاکنه د انسان د ژوند یو بنسټیزه موضوع ده. که چیرې انسان په خپل ژوند کې هدف هیڅ نه پیژني، نو هغه به پوچ او بې معنا وي. د انسان ټول آگاهانه او غیر آگاهانه فعالیتونه هغه وخت مفهوم به ولري چې نهایي هدف یې په ژوند کې روښانه وي. پس په جرأت سره ویلی شو چې د ژوند په لوړو ژورو او پیچومو کې د انسان د بریالیتوب بنسټ د هدف پیژندل او ټاکنه ده. او هغو کسانو چې په دې لارو کې صحیح مسیر غوره کړی تل موفق او بریالی دي. د هدف ټاکنه په درې ډوله ده. لومړی اوږد مهاله اهداف، لنډ مهاله اهداف، ورځني اهداف. لومړی اوږد مهاله اهداف. د متوسطې دورې د یو نوي ځوان زده کوونکي د خپلې خوښې دندې ته د رسیدلو په څیر چې غواړي د یو پوهنتون استاد شي. دوهم لنډمهاله اهداف. د سږ کال د کانکور په ازموینه کې بریالیتوب په څیر. دریم ورځنی اهداف، لکه د هغه یو کتاب د لومړۍ برخې مطالعه چې همدا نن ورځ پر مطالعه پیل کوئ. خپلې موخې په دې طریقې سره طبقه بندي کړئ او خپل اوږدمهاله، لنډمهاله او ورځني اهداف وپیژنئ او هر یو زمانی مدت هم یاداشت کړئ، یعنی څومره وخت به ونیسي چې تاسو هغه اهدافو ته ورسیږئ. یو ورځ، یو کال او یا لس کاله. د تحصیلي موخې د ټاکنې پروسه. د هدف پروسه د لاندې دریو پوښتنو ځواب پورې تړلې ده. لومړی په حاضر حال کې چیرته یو. دوهم چیرته غواړو چې ولاړ شو. دریم موخې ته د رسیدو لپاره باید څه وکړو. کله مو چې موخې مشخصې کړې، اهدافو ته د رسیدلو کیفیت لپاره باید برنامې او طرحې جوړې شي او د هغو ټولو فعالیتونو لیست چې د اهدافو په تحقق پورې تړلی مشخص شي او د فعالیتونو او برنامو د اجرا څخه وروسته لاسته راوړنو پایلې د اهدافو سره مقایسه شي چې په اهدافو، برنامو او فعالیتونو کې لازم اصلاحات عملي شي. د ښه تحصیلي هدف ټاکلو ځانګړتیاوې. هدف باید روښان، واضح او مشخص وي. هدف باید د لید وړ وي. هدف باید مکتوبي او د کاغذ پر مخ راوړل شي. هدف باید د یوې مثبتې جملې په قالب کې بیان شي. هدف باید هیجان راوړونکی او تعجب کوونکی وي. هدف باید زمان پورې مقید وي. هدف باید د اجرا وړ او لاسته راوړونکی وي. هدف باید ټولو غړو لپاره د فهم او قبول وړ وي. هدف باید د ټولو زده کوونکو او زده کړیالانو لپاره ګټور وي. هدف باید د تایید وړ وي. هدف باید انعطاف پذیر وي. هدف باید د امکاناتو او سرچینو سره متناسب وي. د تحصیلي هدف د ټاکنې ګټې. د تحصیلي هدف ټاکنې د پرمختګ او بهبود د ممکنه اندازه چمتو کوي. دوهم د تحصیل د هدف ټاکنه
د هڅې انګیزه او روحیه بهبودوي. دریم، د تحصیل هدف ټاکنه د یووالي او همغږۍ رامنځته کېدو سبب ګرځي. څلورم، د تحصیل هدف ټاکنه پر فعالیتونو د فکری تمرکز سبب ګرځي. پنځم، د تحصیلي هدف ټاکنه په تحصیلي فعالیتونو کې انحراف مشخصوي. شپږم، د تحصیلي هدف ټاکنه د زده کوونکو او زده کړیالانو د مؤثریت اندازه ټاکي. اووم، د تحصیلي هدف ټاکنه د بریالیتوب احتمال زیاتوي. د هدف او انګیزې ترمنځ توپیر: د زده کوونکو او زده کړیالانو تحصیلي فعالیتونه د هدف او انګیزې تر اغیز لاندې دي. اهداف او انګیزه د خارجي او داخلي اړتیاو په عنوان په یوه ډول متقابله اغیزه لري او د زده کوونکو او زده کړیالانو تحصیلي فعالیتونه مشخصوي. لوړ او غوره اهداف ډیره انګیزه او پست اهداف کمه انګیزه رامنځته کوي. د لوړ او غوره هدف لرل د انګیزه لرونکو افرادو ته اړتیا لري. په همدې منظور توصیه کیږي چې د زده کوونکو او زده کړیالانو د انګیزې په روحیه کې زیاته هڅه وشي. د مناسب تحصیلي هدف د ټاکنو لپاره لازمې لارښوونې: لومړی، د تحصیلي هدف د ټاکنې لپاره په خپل ځان کې لازم مهارت پیاوړی کړئ. دوهم، دې ته په پام سره چې د اهدافو تحقق په هم زمان آسان نه دی، لیست شوي اهداف د اهمیت او اړتیا پر بنسټ اولویت بندي کړئ. دریم، مشخص شوي اولویتونه رعایت کړئ، یعنی لومړی له هغه هدف څخه پیل وکړئ چې لومړیتوب یې له ټولو ډیر وي. څلورم، د اهدافو د یووالي په صورت کې هغه په کوچنیو اهدافو وویشئ. پنځم، ستاسو د هر یو اهدافو څخه د تحقق لپاره د اجرا وړ اقداماتو لیست تهیه کړئ. شپږم، هر ورځ شپږ بجې هغه مهم کارونه چې باید د ورځې په اوږدو کې چې ترسره کړئ د لومړیتوب په بنسټ یې مشخص کړئ. ستاسو راتلونکی تحصیل په اهدافو پورې تړلی چې همدا اوس یې ټاکئ. ولې زده کوونکي او زده کړیالان خپل تحصیلي هدف نه ټاکي؟ لومړی، د زده کوونکو او زده کړیالانو د هدف د ټاکلو اهمیت څخه نه دي خبر. دوهم، زده کوونکي او زده کړیالان نه پوهیږي چې څه ډول هدف تعین کړي او زموږ د ښوونیز نظام د کمښتونو څخه یو یې دا دی چې زده کوونکي د 15 څخه تر 18 کلونو ترمنځ په دې ښوونیز نظام زده کړه کوي، لیکن هیڅ وخت زده کړه د هدف ټاکلو زمینه کې نه تدریس کیږي. د دغه امر دلیل دا دی چې هغه کسان چې تصمیم نیسي چې کوم مطلب په مکاتبو کې تدریس شي په خپله د هدف ټاکلو کې بلدتیا نه لري. هغه زده کړیالان چې د یو برجسته پوهنتون څخه تحصیلي اسناد اخلي، حتی د یو ساعت وخت په اندازه هم دوی ته د هدف په باره کې چا څه نه دي ویلي. هغه اشخاص چې د پوهنتونونو د درسونو منځپانګه جوړوي په کلي توګه د هدف د اهمیت لرلو څخه بې خبره وي. دریم، له ماتې ویره له هر تشویش څخه زیات، له هرې بلې ستونزې ډیر موږ د هغه هدف د ټاکلو څخه چې زموږ د ودې سبب ګرځي لرې کوي. له بل لوري ځینې افراد ورته وایي چې نه شی کوئ، خپل هدف ته ورسیږئ، بې ځایه خپلې پیسې او وخت تلف کوئ، بې ځایه هڅه کوئ او ماتې خورئ. ډیری وګړي تر اوسه د بریالیتوب ترلاسه کولو لار کې د ماتې خوړلو له اهمیت خبر نه دي. واقعیت دا دی چې د ماتې زغملو څخه پرته بریالیتوب ناشونی دی. څلورم، راحت طلبي. ډیری افغان زده کوونکي او زده کړیالان راحت غوښتونکي دي. د دوی ټول ذهن او فکر دې ته متوجه دی چې څه ډول له خپل مسؤلیت او کار څخه وتښتي، خپل ځان د نن او سبا ورځې په پلمه وغولوي، چې خپل ژوند په خیالونو تیروي چې په لاس نه ورځي. شاید نور ډیر خنډونه هم موجود وي چې ستاسو د تحصیل په لار کې واقع کیږي. د زده کړې برنامه او د عملي کولو لارښوونه: پخوانیو به ویل چې وخت
سره زر دی، خو نن چې نړۍ په چټک پرمختګ سره مخ په وړاندې ځي، وخت له سرو زرو نه هم ارزښتمن دی. وخت هغه یوازینی او شخص پورې تړلې مرغلره ده چې په وړیا توګه د بشر په واک کې ورته شوې. کیدای شي چې همدا وړیاتوب د دې سبب ګرځېدلی وي چې زیاتره خلک یې د وخت ارزښت نه پیژني او ورته پوره اهمیت نه ورکوي او له هغه نه پوره ګټه نه اخلي. وخت یوه داسې بډایه شتمني ده چې که چیرې ونه کارول شي نو له منځه ځي. عموما زموږ خلک د وخت کمښت نه سر ټکوي، خو رښتیا هم ستونزه د وخت کموالی دی. اصلي ستونزه د وخت کمښت نه دی، کله کله له وخت نه سمه ګټه نه اخیستنه هم د دې سبب ګرځېدای شي. موږ به په دې برخه کې هڅه وکړو چې لازمه او اړینه لارښوونه وړاندې کړو. له وخت نه د پوره ګټې اخیستنې لپاره موږ اړ یو چې مخکینیو عادتونو پر ځای نوي عادتونه عملي کړو. طرحه شوي چارې باید و نه ځنډوو او د پلي کولو لپاره یې باید سم له لاسه اقدام وکړو. هره شیبه چې پرته له تګلارې تیریږي په حقیقت کې زموږ د ژوند یوه ارزښتناکه شیبه له منځه ځي، په داسې حال کې چې بیرته راګرځي هم نه. د مطالعې غوره لارې د غږیز کتاب دوهمه برخه د زده کړیزې تګلارې ګټې. لومړی، د مطالبو له روښانتیا سره مرسته کوي. دوهم، د وخت ضایع کېدو مخنیوی کوي. دریم، د انرژۍ ضایع کېدو مخنیوی کوي. د یوې ښې تګلارې چمتو کول په هغه کچه چې تاسو یې فکر کوئ دومره ستونزمنه چاره نه ده، خو یوازې لږ دقت غواړي. لومړی قدم، د یوې اونۍ د فعالیتونو د لومړیتوب جدول چمتو او وختي سنجش کړئ. په اونۍ کې د ترسره کیدونکو کارونو که جزوي کارونه هم وي باید لومړیتوبونه یې معلوم شي. کوم وخت مو چې د یو کار لپاره ځانګړی کړ باید معلوم وي. ځان ته لومړی او دوهمه درجه فعالیتونه مشخص کړئ. دغه لومړیتوبونو ته باید ژمن واوسئ. په یاد مو وي چې لویه موخه لوی زحمت ته اړتیا لري. په اونۍ کې د فعالیتونو د لومړیتوب جدول بیلګه، د ښوونځي یو زده کوونکی چې کومې چارې د اونۍ په اوږدو کې کوي په لاندې ډول ذکر کیږي: په ښوونځي کې حضور، تاګ راتاګ، د ریاضي مطالعه، د ازموینې لپاره چمتووالی، ډوډۍ خوړل، په میلمستیا کې ګډون، سپورت، او د ورځې په اوږدو کې استراحت او داسې نور. نوښتګر اوسئ. د زده کړې لارې پای ته نه رسیدونکې دي. دویم قدم، د چارو د نوم لړ تر تنظیم وروسته بل قدم د اونۍ په تګلاره کې د اونۍ کارونو تنظیمول دي. دریم قدم، په دریم قدم کې د چارو او د مطالعې پرمختګ ارزیږي. د هرې ورځې او اونۍ په پای کې د فعالیتونو پرمختګ و ارزوي او په برنامه کې شته خنډونه له منځه یوسئ. د پرمختګ ارزولو لپاره کولای شئ چې یو جدول جوړ کړئ. د بیلګې په توګه، یو کار چې په نیم ساعت کې کیږي خو تاسې په 500 دقیقو کې وکړ، نو تاسې اوس باید 40 دقیقې تلف شوی وخت په هغه کار پسې ولیکئ. د تګلارې په عملي کولو کې شته خنډونه: لومړی، نا اټکل شوي چارې. دوهم، د هر کار لپاره د وخت په ټاکلو کې د تجربې نشتوالی. دریم، د خواصو د تمرکز نه موجودیت. څلورم، د مطالعې مهارتونو نه کارونه. پنځم، د کارونو ځنډول. شپږم، د بل چا په کارونو کې بوختیا. اووم، خیال پلو، لټي او داسې نور. اتم، د قوي او کمزورو ټکو نه پیژندل او د هغوی د له منځه وړلو لپاره هڅه نه کول. نهم، د داسې ملګرو سره نږدې اړیکې درلودل چې د تګلارې او مطالعې سره مینه نه لري. لسم، د تلویزیوني خپرونو پر لید باندې روږدېدل. د لوست او مطالعې ډولونه، د لوست او مطالعې ډولونه.
لوست او مطالعه د ځانګړتیاو له مخې په بیلابیلو لارو کېږي چې په لاندې ډول یې درپیژنو. د موخو له پلوه، لومړی سرسري مطالعه د یو بشپړ متن په اړه عمومي پوهېدنه ده چې د موخو له پلوه د مطالعې ګړندي کول دي. دا مطالعه د چټک سروې او پلټنې په نوم هم یاده شوې ده. دوهم، په غور سره مطالعه کول. په متن کې د ځانګړو معلوماتو د پیدا کېدو په موخه مطالعه په غور سره د مطالعه ده چې د نورو پاراګرافونو له لوستلو څخه تیریدنو ته مجبوریږي او بنسټیز معلومات پیدا کوي. دې ډول مطالعې ته څیړنیزه مطالعه وایي. دریم، تأکیدی یا شدید مطالعه. هغه مواد مطالعه کول چې د شخص د کاري ساحې او تخصص پورې اړه لري. دا ډول مطالعه د ورډ فار ورډ ریډینګ، ټکی په ټکی مطالعه په نوم هم یاده شوې ده. څلورم، پراخه مطالعه. په فارغ وخت کې د خپلې خوښې مطالعه کول. له هرې برخې سره چې مینه لرئ هماغه برخه مطالعه کوئ، د پراخې مطالعه په نوم یادیږي. او دا مطالعه د لایت ټایپ آف ریډینګ، رڼې او زغم وړ مطالعه په نوم هم یادیږي. پنځم، ادبي مطالعه، لټریچر ریډینګ. دا مطالعه د خوښې پر بنسټ نه کیږي، بلکې د بیلابیلو ادبي ژانرونو سره د اشنا کېدو لپاره لوستل کیږي، لکه لنډې کیسې، ناولونه، ډرامې او داسې نور. شپږم، په دقیقه توګه تفصیلي مطالعه، ډیټایل سټډي ریډینګ. دا ډول لوستنه ډیره دقیقه او تفصیلي وي چې ځانګړی نوټ یا یادداشت هم پکې اخیستل کیږي. دا ډول مطالعه د پروژو په څیړنه او علمي ساحه کې کارول کیږي. په دې ډول مطالعه کې د ریډینګ کوشن سروې یا ریویو ریکال سروې پوښتنې، لوستل، یادول او بیا کتنې میتود څخه ګټه اخیستل کیږي. د لوستونکي د کارکردګۍ له مخې لوست. لومړی، چټکه مطالعه، سپید ریډینګ. هغه مطالعه چې معلومات په ذهن کې په سطحي ډول ثبت کوي. که چیرې غواړئ له متن څخه ژور درک ولرئ، نو دا میتود بیا ستاسو د دې موخې د ترلاسه کولو لپاره سم میتود نه دی. دوهم، د تېروتنو د سمونې مطالعه، پروف ریډینګ. دا مطالعه د ټایپي تېروتنو د اصلاح په موخه ترسره کیږي. لکه یو څوک چې یو کتاب یا مقاله چاپ کوي او د ټایپ کولو وروسته یې تېروتنې سموي. د زده کړې او تدریس له پلوه لوست. لومړی، په لوړ غږ لوست، رید الاود. دا میتود اکثره ښوونکي کاروي. زده کوونکي چې کله په لوړ غږ لوست کوي، نو عبارت یې سمیږي، د کلمو او جملو وړ تلفظ هم کوي. دوهم، په شریکه یا په ګډه لوست، شیر ریډینګ. کله چې ښوونکي او زده کوونکي په شریکه یو متن لولي، د ګډې مطالعې معنا ورکوي. دریم، لارښود لوست، ګایډ ریډینګ. دلته لوستونکي یوازې پرېښودل کیږي چې په غلي ډول مطالعه وکړي. فقط ښوونکی د یو لارښود په توګه دنده اجرا کوي، لکه د انځورونو د لیدو په وسیله مطالعه، د ویډیو په وسیله مطالعه او داسې نور. څلورم، روان لوست، فلوئنسي ریډینګ. په دې معنا چې کله یو متن لوستل کیږي، نو د متن څخه د الفاظو درست تلفظ او دقیقه معنا اخیستل کیږي، د فصاحت لوست په نوم هم یادیږي. پنځم، خپلواک یا آزاد لوست، انډیپندنت ریډینګ. د خپل خوښې او خپل ذوق مطابق آزاد مطالعه چې په دې برخه کې هم ښوونکی ستاسو سره د یو ښه لوستونکي په توګه مرسته کولی شي. شپږم، انکشافي یا پرمختیایي لوست، ډیولپمنت ریډینګ. هغه مطالعه چې په وسیله یو انسان په خپله علمي ذخیره کې زیاتوالی راوستلی شي، پرمختیایي مطالعه ده. لکه د ښوونځي د کتابونو او درسونو په تسلسل سره تر پوهنتون لوستل. اووم، د ټاکلو او کلیدي تورو لوست، سلیکټیو اور کیورډ ریډینګ. په یو لوی او اوږد متن کې په ټاکلو موادو فوکس کول، ټاکلي ټکي او نقطې لټول او رابرسیره کول. د ټاکلو او کلیدي الفاظو د لوست په نامه یادیږي چې دغه ډول مطالعه
د سټیننګ یا په غور سره مطالعه په وسیله تر سره کیږي. دا او دې ته ورته د لوست بلا ډېری طریقې او ډولونه شته چې په خپل ځای ترې ګټه اخیستل کیږي. د لویو فکرونو، پلانونو او زده کړو په موخه ستراتیژیکه مطالعه صورت نیسي. د ځان او خلکو د ستونزو د حل په موخه مطالعه کول او داسې نور ډېر ډولونه. زلمی او تنکی ځوانان باید له ماشومتوب څخه له مطالعې سره ځان روږدي کړي، ځکه له یوې خوا یې ذهن وده کوي او له بله اړخه ډېر معلومات لاسته راوړي. همدارنګه فکر او تحلیل یې ځواکمنېږي. هغه زده کوونکي چې درسي کتابونه د مطالعې تر څنګ غیر درسي کتابونه هم مطالعه کوي یا پر خپل مسلک سربیره نور کتابونه هم مطالعه کوي، فکری کچه یې پراختیا مومي او حافظه یې ډېر څه راچاپیروي. مطالعه د عمومي معلوماتو د ډېروالي سبب کیږي. مطالعه د روزنیزو چارو او په ژوند کې د شتو ستونزو د حل لامل ګرځي. مطالعه ستاسې مغز فعالوي. مطالعه مو مقاومت ته هڅوي. مطالعه استدلال، پوهې، سپړنې، درک او نوښت ته وده ورکوي. مطالعه د الزایمر، هیریدل او د نورو دماغي ناروغیو مخنیوی کوي. مطالعه شخصي او ټولنیزو اړیکو ته قوت وربخي. مطالعه د استعدادونو ځلا او د ځان پیژندنې سبب ګرځي. مطالعه د الله پیژندنه او ستاسې د معنویت زیاتوالي سبب ګرځي. مطالعه زموږ د ټولنې د پرمختګ سبب ګرځي. مطالعه زموږ د ټولنې فرهنګ لوړوي. مطالعه د بېلابېلو فکرونو د رامنځته کېدو لامل کیږي. د مغزو ښه ورزش مطالعه ده. مطالعه ستاسو تحلیل څو برابر ډیروي. مطالعه کولی شي هغو موخو ته مو ورسوي چې په ژوند کې ورته د رسیدو هیله لرئ. د بېلابېلو پرمختګونو او دینونو په اړوند پیژندګلوي را په برخه کوي. مطالعه او کتاب لوستل د ژوند کولو هنر رازده کوي. مطالعه له ستاسو نه ښه ژبور ویناوال او خبریال جوړوي. مطالعه ستاسې په ژوند کې د تېروتنو د کموالي سبب کیږي. مطالعه مو له فصاحت او بلاغت نه برخمنوي. مطالعه مو په خپل ځان د وېسا باور رامنځته کېدو سبب ګرځي او د روحي فشار مخنیوی کوي. مطالعه کولی شي په تاسو کې د نوښت وړتیا رامنځته کړي. مطالعه ستاسو د خوښۍ سبب ګرځي. مطالعه تاسو ته ښه احساس در په برخه کوي. مطالعه تاسو ته ټینګښت در بخي. مطالعه د ستاسو فکري تمرکز ډیروي. مطالعه ستاسو شخصیت ته وده ورکوي. مطالعه ستړیا او ناخوښي له منځه وړي. مطالعه غوره تفریح ده. مطالعه د ذهني پیاوړتیا له یوه منظم جریان څخه عبارت ده. د تلویزیون پر خلاف کتاب تاسو مجبوروي چې له خپل مخ څخه ګټه واخلئ. د مطالعې په وخت کې تاسو ډېر فکر کوئ او ذکاوت مو پیاوړی کیږي. مطالعه د پوهې لپاره تهداب او پای جوړوي. د ځمکې پر سر د هرې موضوع په اړه کتاب لیکل شوی چې د ضرورت په وخت کې کولی شئ ترې ګټه واخلئ او مطالعه یې کړئ. ولې؟ ځکه د کتاب لوستل ستاسو سره د موضوع په روښانه کولو کې مرسته کوي. په کتابونو کې داسې معلومات نغښتل شوي چې ډیر کله په صنف کې د استاد له خولې نه راوځي او یا هم پرې بحث نه کیږي. مطالعه تاسو ته اجازه درکوي چې د بېلابېلو موضوعاتو په اړه مفصلې خبرې وکړئ. آیا تر اوسه داسې پېښ شوي چې د کورنۍ د غړو مېرمنې او یا دوستانو په منځ کې د ویلو لپاره څه ونه لرئ؟ دا ډیره دردونکې ده. دغه څه ډیر کله کولی شي چې یو لړ کورنۍ ستونزې هم را پیدا کړي، ځکه که تاسو په کور کې پټه خوله کینئ، کیدای شي د کورنۍ له غړو مېرمنې او یا هم د شاوخوا خلکو ته یو لړ پوښتنې پیدا شي. که تاسو ډېر کتابونه لوستي وي، تل به د ویلو لپاره په ذهن کې یو څه لرئ او د دې سبب ګرځي چې تاسو په خبرو راولي. د کتاب لوستل یوه ارزانه سرګرمي ده. داسې کسان شته چې د فلمونو او د هغې د وسایلو لپاره زیاتې پیسې خرڅوي، خو کولی شئ له دې نه په کمو پیسو باندې څو کتابونه واخلئ چې آن تر دوو میاشتو پورې پرې مصروف وئ. هڅه وکړئ.
د ځان لپاره داسې کتابونه واخلئ چې علاقه مو ورسره وي. مطالعه تاسو ته دا اجازه درکوي چې تل د خپلې خوښې شی زده کړئ. د مطالعې او رسمي زده کړو ترمنځ توپیر دا دی چې په رسمي زده کړو کې ته مجبور او مکلف یې چې هره ورځ د سهار له 8 بجو د ماسپښین تر 2 بجو پورې په درسي صنف کې کښېنې. خو مطالعه تاسو ته دا چانس او یا واک درکوي چې څه وخت مو زړه غواړي کولی شئ د خپلې خوښې وړ شی مطالعه کړئ. مطالعه تاسو ته ښه احساس در په برخه کوي. مطالعه غوره تفریح ده. د مطالعه کولو شپږ لارې: لومړی، بې له لیکلو لوستل. دا د مطالعې یوه ناسمه لاره ده. مطالعه یوه کارنده فعاله لړۍ ده چې ټاکل شوې موخې ته د رسیدو او سم درک لپاره باید ټول حواس وکارول شي. مطلب په خپلو سترګو ووینئ او له اړتیا سره سم باید په لوړ آواز ولوستل شي، او د اړینو ټکو یادښتونه هم اړین دي تر څو فعال شتوالی ولرئ، او د اړتیا پر مهال په ځانګړي ډول د ازموینې نه وړاندې لنډه بیا ځلې کتنه وشي چې مهم ټکي یو ځل بیا تکرار شي. دوهم، د اړینو نقطو په نښه کول. د مخکینۍ په پرتله دغه لاره غوره ده، څو یوه بشپړه تګلاره نه ده، ځکه په دې تګلاره کې ډیری خلک د متن اصلي موخو پر ځای هغو ټکو ته زیاته پاملرنه کوي چې په نښه کړي وي. لږ تر لږه دا تګلاره به هغه وخت غوره وي چې لومړی متن ښه ولوستل شي او بیا وروسته مهمې نقطې په نښه شي. دریم، هاشا لیکنه. دا لارې د دوو مخکینیو په پرتله غوره ده، خو بیا هم د درسي کتابونو او د مطالبو ژور درک لپاره یوه بشپړه لاره نه بلل کیږي. کولی شو چې د هغو مطالبو لپاره یې وکاروو چې ډیر ارزښت نه لري. څلورم، لنډیز یا نچوړ. په دې لاره او روش سره چې تاسو یو لیکنه لولئ، څه مو چې درک کړل په لنډه بڼه یې د کاغذ یا کتابچې پر مخ ولیکئ. دا د مطالعې لپاره یوه غوره لاره ده، ځکه لومړی د یوې لیکنې موخې درک او بیا لیکل کیږي. دغه لار د وړاندیزونو او وړاندوینو په پرتله غوره ده، خو بیا هم د غوره والي لپاره سمه نه ده. پنځم، کلی جوړول. دغه لاره د لیک او لوست لپاره ډیره ښه او سمه ده، ځکه په دې لاره کې تر درک وروسته اړین ټکي کلی کیږي. په حقیقت کې کلی شوي جمله لنډه، غوره او له معنا څخه ډکه جمله وي چې په لیدو سره یې ټول مطلب یاد ته راځي. شپږم، په مغزو کې د طرحې تنظیم او ارزښت. دا د یادولو یوه ښه تګلاره ده. په تیره د درسي مطالبو زده کولو لپاره په دې تګلاره کې تاسې د یو مطلب تر لوستلو وروسته ارزښتمن ټکی په خپله ژبه او په کلیدي بڼه یادښتوئ. په حقیقت کې تاسې فرعي او اصلي نقطې مشخصوئ او په غوره بڼه یې تنظیموئ. وروسته بیا د کتاب لوستلو پر ځای همدې یادښت ته مراجعه وکړئ. دغه روش ستاسو د بریالیتوب امکان ډیروي، زده کړه آسانوي او په یاد راوړلو کې درسره مرسته کوي. د یادولو یولس علمي لارې: لومړی، انګیزه. هغه څه چې ګټونکی له بایلونکي څخه بیلوي هغه د انګیزې پرتله کول او له همغه کار سره لیوالتیا ده. که چیرې فعاله مطالعه وکړئ، نو نه یوازې دا چې له مطالعې سره ستاسو لیوالتیا زیاتیږي، بلکې د یادولو کچه مو هم لوړوي او هغه پایلې چې لاسته درځي هر ورځ به د ښه والي په حال کې وي. کتاب په پوره پاملرنې سره لولئ، د ماتې احساس مه کوئ، بلکې پر ځای هڅه وکړئ چې له مطالعې نه یو د تفریح او خوندور کار جوړ کړئ او ووایاست چې هره شیبه دلال پیدا کېدو امکان شته. د انګیزې اړین عوامل: الف، د موخې ټاکنه، تطبیق او پاملرنه. که چیرې په دې وپوهېدئ چې د نننۍ زحمت له امله به روښانه راتلونکي ولرئ، نو هیڅ ستونزه ستاسې مخه نشي نیوای. له درس لوستو او مطالعې څخه خپله موخه په ډاګه کړئ چې د څه لپاره درس لولئ. ب، مثبت فکر. هغه موخه چې په راتلونکي کې مو د ځان لپاره ټاکلې مثبت یې وانګیرئ. ج، که چیرې تاسو څوک یو مثبت کار ته نه هڅوي
دا کوم دلیل نه دی چې د ځان په حق کې جفا وکړئ. تر یوې ګټورې مطالعې وروسته لومړی آرام حالت غوره کړئ او بیا تر ژور تنفس وروسته خپل فکر کې دې جملې ته ځای ورکړئ چې زه تیز آندی او ذهین زده کوونکی یا پوهنیال یم، خوشحال یم او ویاړم چې دومره پوهیږم. همدارنګه که چیرې مور او پلار، استادان او ملګري مو هیله من کولی شئ نو له هغو نه وغواړئ چې تاسې تشویق کړي. دوهم، چمتووالی. مطالعه هم د نورو چارو په څیر ځینو لومړیتوبونو ته اړتیا لري. د مطالعې یو اصلي رکن روحي ارامتیا او ذهني تمرکز دی. د ژوند په اوږدو کې هڅه وکړئ هغه لوی او کوچني مسائل چې د درس په لوستو کې ستونزې پیښوي د پو او زړه سوونکي خلکو په صلاح مشوره سره یې حل کړئ او پر سپارښتنو یې عمل وکړئ. دریم، د مطالعې له پیل نه مخکې هغه کتاب چې د مطالعې لپاره مو وټاکه د امکان تر حد باید هغه لیکوال وپیژنئ چې په علمي ډګر کې تجربه لري او که نه. د لیکوالۍ طرز یې څه ډول دی، ستاسې هغه خوښ دی او که نه. په عمومي توګه د کتاب په سریزه کې لیکوال د کتاب حجم، آسانی، سختوالی او د کتاب لوستلو اړتیا یې په لنډ ډول ذکر کړي وي، نو د سریزې او لړلیک په لوستلو سره به له کتاب سره آشنا شئ. حتی د تورو تړښت او ډلبندۍ هم پر لوستونکو تأثیر لري، اخذ لیکونه چې عموما د کتاب په پای کې راځي. له ستونزو سره د مخ کېدو په وخت کې کولی شئ چې هغوی ته مراجعه وکړئ او خپله ستونزه حل کړئ. د مطالعې غوره لارې، د غږیز کتاب دریمه برخه. څلورم، پوښتنه کول. تر پوښتنې وروسته یو فکر رامنځته کیږي. له نیوټن څخه مخکې هم ډیر خلک له ونې نه د مڼې رالوېدو شاهد وو، خو دا نیوټن وو. له خپل ځانه یې وپوښتل چې ولې مڼه د مځکې پر لور حرکت کوي. ټول پرمختګونه د یوه لړ پوښتنو څخه منځته راغلي دي. مخکې تر دې چې د یوه څپرکي په لوستلو پیل وکړئ، یو څو پوښتنې په ذهن کې مطرح کړئ. یاد څپرکي پای پوښتنو ته پاملرنه وکړئ. خپل ځان پر مطالعې داسې بخت وساتئ چې د سفر کې په پای کې ټول مطرح شوو پوښتنو ته په ځواب ورکولو وتوانیږئ. همدارنګه له لوستلو د مخه پوښتل د حواسو تمرکز زیاتوي او د اوښتو مخه یې نیسي. پنځم، لوستل. په دغه پړاو کې هغه کتاب چې د مطالعې لپاره مو وټاکه تر لوستلو د مخه د پاسنیو څلورو پړاوونو نه ګټه واخلئ. هغه اندازه درس مشخص کړئ چې غواړئ نن یې مطالعه کړئ. د مطالعې لپاره وخت هم باید وټاکل شي، ځکه انسان دې ته لیواله وي چې هر څه ژر زده او ترسره یې کړي. له مناسب سرعت او یاداشت سره پر لوستلو پیل وکړئ. په دغه پړاو کې له کتاب نه ټولې کلي او جزئي نقطې اخیستل کیږي. همدارنګه ټولې اصلي او فرعي نقطې بیلګې او باید تر بیا ځلې کتنې لاندې ونیول شي. خو په یاد مو وي چې د یاداښتونو تر پړاو وروسته کتاب پرېږدئ او یوازې پر هغه څه باندې چې په خپله خوښه مو طرحه کړي دي ځان بخت وساتئ. شپږم، یاداښتول. بې له یاداښتولو لوستل د مطالعې تر ټولو ناسمه لاره ده، ځکه چې د حواسو بدلون ستړیا او له درس نه د کرکې او نفرت سبب ګرځي. په تیره هغه درسونه چې په ذهن پورې تړاو لري، هغه څوک چې په دې ډول ولولي خو بیا به هم د هغه په یادولو او ښه پوهېدو کې له ستونزو سره مخ کیږي. دغه ډول مطالعه د هغو لیکنو لپاره چې ډیر ارزښت نه لري سمه ده. اووم، تکرار. په دې پړاو کې ځان ښوونکی فرض کړئ. یوه لیکنه د دوهم ځل لپاره زده او له خپله ځانه یې وپوښتئ او هم ورته په لیکلي او یا نا لیکلي بڼه ځواب ورکړئ. همدارنګه خپل کمزوري ټکي په نښه او په لومړیو فرصتونو کې د خپل د حل په موخه اقدام وکړئ. هغه غړي چې د یادولو په لړۍ کې رغنده رول لوبوي، لکه لیدل، اورېدل، لوست او لیک څخه پورته ګټ پوره ګټه واخلئ.
او د کتاب هر سفر کې په پای کې چې کومې پوښتنې وي پر هغو باندې کار وکړئ. اتم، بیا ځلې لوستل. که چیرې له تاسو څخه په یوه ځنګله کې لار ورکه شي او یوه داسې ځای ته ورسیږئ چې دوه لارې ورڅخه بیلې شوي وي، یوه لاره چې ډېر لاروي ورباندې تیر شوي دي پر بله لاره لږ لاروي تیر شوي او د پښو پلونه یې د ړنګېدو په حال کې دي، تاسې به پر کومه لاره تګ غوره کړئ. همدغه ځای ده چې بیا ځلې یا تکرار ارزښت څرګندوي. نو د کتاب د هر څپرکي په پای کې یوه چټکه بیا ځلې کتنه وکړئ تر څو مو په حافظه کې د اوږد وخت لپاره ځای ونیسي او د هېرېدو لپاره کومه لاره پاتې نه شي. نهم، فکر، غور او څېړنه. زموږ په هېواد کې بنسټیزه علمي څېړنه نه ترسره کیږي او که ترسره هم شي منظمه بڼه نه لري. آیا پوهیږئ چې پروفیسر آرتور ګیټس به 20% وخت د مطالعې لپاره او 80% وخت یې د مطالعې او 80% وخت به یې د فکر او غور لپاره ځانګړی کاوه؟ د فکر، غور او تحلیل پړاو چې په ټولنیزه توګه د یو کتاب یا څپرکي په پای کې ترسره کیږي باید هر څپرکي پورې اړوند شبکې طرحه مخته کېدو باید هر څپرکي پورې اړوند شبکې تر څه مخته کېدو د لیکل شویو لیکنو په اړه فکر وکړو، په خپلو زده کړو کې پرمختګ رامنځته کړو او له هر کتاب څخه یو ټولیزه پایله واخلو. په دغه پړاو کې مو د مطالبو کچه له کتاب نه لوړیږي. په ځانګړي ډول د ریاضي او فزیک درسونه باید تر بیا ځلې کتنې لاندې ونیسئ او د یو فرمول بېلابېلو حالاتو په نظر کې نیولو سره د کمیت او معلوماتو ترمنځ اړیکه کشف کړئ تر دې چې په دغه پړاو کې باید تاسو پوره برلاسي وئ. له ځانه وپوښتئ که چیرې دغه قیمت پر ځای بل قیمت وي بیا هم سمه ده او که نه. یوازې همدغه عناصر د دې ځانګړنې لرونکي دي. استثناء کومې دي؟ د کومو شاعرانو سب یو شان یا سره ورته دی؟ د ابهام او کنایو ترمنځ توپیر څه دی؟ لسم، ازموینه. ازموینه یوازې د زده کړې د کچې له معلومولو څخه پرته بل څه نه دي. مخکې تر دې چې له تاسو څخه ازموینه واخیستلی شي باید څو ځله ځان وازمایئ. د هرې ازموینې پایلې له ځان سره ولیکئ. خپلو قوي او کمزورو ټکو ته مو پام وکړئ. که د کتاب په ځینو برخو کې له ستونزو سره مخ شوي یاست په له منځه وړلو کې ژر اقدام وکړئ. د ښوونکي مور او پلار او یا د کورنۍ له کوم بل غړي نه وغواړئ چې له تاسو څخه ازموینه واخلي تر څو وتوانیږئ ځان وازمایئ. په ځانګړي ډول د ریاضي او فزیک په درسونو کې که د مطالعې پر مهال دغه لارې چارې وکاروئ نو په باوري توګه ویلی شو چې بریالیتوب به ستاسو په برخه وي. په ځان باور ولرئ. د غچ اخیستلو په نیت له ځانه ازموینه مه اخلئ بلکې دا کار د ښه والي په موخه وکړئ. که په لومړیو کې د ازموینو پایلې ښې نه وي ناهیلي کیږئ مه. ډېر ژر به د ستاسې له هڅو سره سم بدلون ومومي. یولسم، بیا ځلې لوستل. تر یادولو وروسته په سرعت سره د هېرېدلو لړۍ پیلېږي. په داسې حال کې چې تر 24 ساعتونو وروسته یاد شوي مطالب تقریبا 80% هېرېږي. د دې نه غوښتل شوي هېرېدنې مخنیوی ممکن دی. کوم درس چې څومره زر زده شي په همغه اندازه زر هېرېږي هم. اول باید تر یادولو وروسته بې له کوم مهالني واټنه بیا ځلې کتنه ترسره شي. په دې کار سره د پاملرنې وړ د هېرېدلو لړۍ بیا پیلېږي خو د تکرار په واسطه کولی شو چې مخه یې ونیسو. د یادولو اغېزمنې لارې. د یادولو لړۍ د ښه والي او سمون لپاره ګڼې لارې شته. د لا ډېرو معلوماتو لپاره په لنډه توګه دوه اغېزمنې لارې درپېژنو. لومړی، وروسته ختمېدونکې لار. د حافظې ښه والی او سمون لپاره یوه ارزښتمنه او مشهوره لاره ده چې لاندې پړاوونه لري. دوهم، د وړاندې لوستلو پړاو. په دغه پړاو کې باید کتاب په لنډه توګه مطالعه شي.
د دې پړاو موخه په ټولیزه توګه د کتاب پیژندل وي ده او د کتاب مختلفې برخې سره تړل کیږي. د پښتنو پړاو د بنسټیزو ټکو او د اصلي موخو او د اصلي موضوعاتو تر لوستلو وروسته د هغو په اړه پوښتنې جوړې کړئ. دغه کار دقت، فکري تمرکز او چټکتیا ډیروي او په یادولو کې اسانتیا رامنځته کوي. د لوستلو پړاو په دې پړاو کې د کتاب ټول مطالب په دقیق او بشپړه توګه لوستل کیږي. د دې پړاو موخه د مطالبو په کلیاتو او جزئیاتو پوهېدنه او پوښتنو ته ځواب ورکول دي. په دې پړاو کې د مطالبو د لا ښه پوهاوي لپاره کولی شو له ځینو نورو چارو څخه لکه یاداشتول، په نښه کول او لنډیز څخه ګټه واخلو. د فکر پړاو په دې پړاو کې د مطالبو ترمنځ پر ارتباط او پوښتنو باندې فکر وکړئ. دلته هم تر ټولو مهمه خبره د معنا پراخواله دی. د معنا پراخواله یعنې په هغه ډول له درس نه مفهوم واخلو چې په څه ډول یې موږ ذهن غواړي. د یادولو پړاو په دغه پړاو کې بې له دې چې کتاب ته مراجعه وشي، یاد شوي مطالب په یاد راوړل کیږي. یو ځل بیا هغو پوښتنو ته چې مخکې مو جوړې کړي دي ځواب ورکول کیږي. د یادولو پړاو د هرې برخې په پای کې ترسره کیږي. کله چې سفر کې پای ته ورسیږي بیا ورپسې یاد تکرار پړاو ته داخلیږو. د تکرار پړاو دغه پړاو چې د ازموینې مرحله یې هم بولي د هر څپرکي په پای کې ترسره کیږي. په دې پړاو کې داخلي موضوعات بنسټیز ټکي او بیلابیل مفاهیم سره د یوځای کیږي. له ستونزمنو موضوعاتو سره د مخامخ کېدو په حالت کې اصلي متن ته مراجعه کیږي. د سفر کې په پای کې پوښتنو ته ځواب ورکول کولی شي په دې پړاو کې مرستندویه پریوزي. دوهم، روش. د یادولو بله یا دوهمه لاره د مردر په نوم یادیږي چې په وروسته توګه بیانیږي. حالات او څرنګوالی د مطالعې په وخت کې باید خوشحاله او انرژی ولرئ او د یادولو لپاره باید چمتووالی ولرئ. نو د دې لپاره هڅه وکړئ یو آرام حالت خپل او د منفي فکرونو پر ځای مثبت فکرونه ځای پر ځای کړئ. درک او پوهیدل دغه پړاو کې هڅه وکړئ چې د امکان تر بریده مطالب په ژوره توګه درک کړئ. په کوم ځای کې چې پوه نه شوئ د سوال یې په علامې سره یې په نښه کړئ. په یاد راوړل سمچ په نورو پړاوونو کې ولوستل په یاد یې راوړئ. په دغه پړاو کې له تخیل، تفسیر او تحلیل څخه ګټه واخلئ. کشف او هضم دغه پړاو کې هغو مطالبو ته چې مخکې پرې پوه شوي نه یاست مراجعه وکړئ. د هغو ترمنځ اړیکې کشف او په یادولو یې پیل وکړئ. ستونزمن او مغلق مطالب په ساده برخو تجزیه کړئ او د یادولو لپاره یې له ښوونکو او نورو معتبرو سرچینو څخه مرسته وغواړئ. پراختیا او ارتوالی هغه څه چې مخکې مو زده کړي له هغه څه سره چې لولی یې ونښلوئ او پراختیا ورکړئ او د دغو سوالونو غوندې ځینې نور سوالونه له ځانه وپوښتئ. که لیکوال ته مو لاسرسی نه درلود نو له هغه به څه پوښتئ؟ څنګه کولی شئ هغه څه مو چې زده کړي نور ورباندې وپوهوئ؟ څه ډول کولی شئ هغه څه چې زده کړي مو دي په عمل کې یې پلي کړئ؟ تکرار او ځواب ورکول د احتمالي ستونزې او ابهاماتو لپاره د زده کړل شوي درس تکرار او طرحه شویو سوالونو ته ځواب ورکول د یادولو په پړاوونو کې یو تر ټولو اړین پړاو دی. د دقیق لوستلو طریقه له دغې لارې او طریقې نه موخه دا ده چې مطلب په بشپړه توګه درک او په سازمان یافته بڼه یاد شي. دغه طریقه د درک زیاتوالی، یادولو سرعت او د زده شوو مطالبو میاموندنې سبب کیږي او مطالبو په سازمان یافته بڼه یاد شي. دغه روش د درک زیاتوالی، یادولو سرعت او د زده شویو مطالبو بیا موندنې سبب کیږي. د مطالبو سازماندهۍ لپاره اړینه ده چې له اصلي متن نه درې برخې راوباسو چې په ترتیب سره به وروسته توګه بیانیږي. لومړی، اصلي موضوع. دا هغه موضوع ده چې ټول مطالب په ځان کې رانغاړي او پاتې مطالب یې پر شاوخوا را څرخي. دوهم، بنسټیز ټکی.
دا هغه اصلي او اړین ټکی دی چې په مجموع کې اصلي موضوع جوړوي او له زیات وضاحت نه برخمن وي. دریم جزئي ټکی، دا هغه ټکی دی چې په هغو کې واقعي معلومات د بیلګو او انځورونو په بڼه مطرح کیږي، د دې لپاره چې شخص له مطالعې نه خوند واخلي او معلومات هم زیات کړي. باید تر یو بریده د مطالعې په غوره لارو وپوهیږي. په عمومي توګه کولی شو چې د مطالعې ډولونه په دوو برخو وویشو: د درسي کتابونو او سرچینو مطالعه، دوهم د غیر درسي کتابونو او سرچینو مطالعه لکه مجلې، ورځپاڼې او نور. ګټوره مطالعه، پر ګټوره مطالعه باندې دوه لاملونه اغیزه لري. لومړی له مطالعه کیدونکي مطلب سره مینه لرل، دوهم په ماهرانه ډول د مطالعې له فنونو څخه ګټه اخیستنه. لومړی اجمالی لوستنه، د کتاب اړینو مطالبو او ارزښتمنو ټکو ته لاسرسی پیدا کول. دوهم چټک یا تیز لوستل، د دغه روش موخه په کلي توګه د کتاب له مطالبو سره پیژنګل وي ده. دریم عبارت لوستل، له دغه روش څخه موخه د عبارتونو او جملو لوستنې له لارې د مطالعې چټکتیا زیاتول دي. څلورم دقیق لوستل، لوستل شوي مطالب په بشپړه توګه درک په منظم او منطقي ډول په ذهن کې ساتل کیږي. پلټنه، له دې نه موخه د تمرکز ډیرول او ژور درک دی. شپږم نیوکه، د دغه روش موخه د تجزیې او تحلیل په واسطه منطقي پریکړه ده. د مطالعې شرایط، که په شرایطو او طریقه برابره مطالعه وشي لاندې ګټې لري: لومړی په لږ وخت کې ډیره مطالعه کیږي، دوهم د یادولو کچه لوړوي، دریم په حافظه کې د مطالبو ساتل اوږدوي، څلورم د معلوماتو یادول اسانوي. څه ډول او چیرته مطالعه وکړو؟ د هر مطالعه کوونکي کس پر وړاندې د لومړنیو پوښتنو څخه یوه یې هم د مطالعې غوره لار او د کتاب لوستلو څرنګوالی دی. د دې پوښتنې په ځواب کې ویلی شو چې د انګیزې رامنځته کول او د یادولو کچه لوړوالی ډیر اغیز لري. زیاتره خلک د مطالعې غوره او سمې لارې څخه د ګټې نه اخیستلو له امله ډیر ژر له مطالعې نه ستړي کیږي او مطالعه په نیمه کې پرېږدي. د مطالعې غوره لارې نه کارونه او همدارنګه د کتاب د ارزښتمنو ټکو نه یادښتول معمولا لوستونکي د ډیرو پاڼو کتاب تر لږې مطالعې وروسته ستړي کیږي او په پایله کې مطالعه نیمګړې پاتې کیږي. هغه سپارښتنې چې په لاندې ډول بیانیږي د مطالعې د نظر خاوندانو په ان کولی شي چې په مطالعه کې ګټورې او اغیزمنې پریوزي: الف د مطالعې ځای، د کتاب د مطالعې ګټه هغه وخت ترلاسه کیدی شي چې انسان بې له ستړیا او مزاحمت څخه او د ملګرتوب هوساینې او له خوښۍ څخه په ډکه فضا کې پر مطالعې باندې پیل وکړي. د مطالعې لپاره یوه داسې کوټه یا دفتر وټاکئ چې له طبیعي نور څخه په پوره اندازه برخمنه وي. د مطالعې په ځای کې باید نه داخلي او نه خارجي مزاحمت موجود وي ترڅو مطالعه کوونکي حواس بدلون ونه مومي. همدارنګه د مطالعې کوټه باید په داسې ځای کې وي چې د ورځې له پلوه مصنوعي روښانتیا ته اړتیا ونه لري. د کوټې د تودوخې کچه معتدله وساتئ، داسې نه چې د ډېرې تودوخې او نه ډېرو سړښت احساس وکړئ. لومړی ځینې خلک مطالعه په چوپتیا او ځینې بیا په شور ماشور کې خوښوي. ځینې خلک څوکۍ ته ارزښت ورکوي او ځینې خلک بیا رسمي کیناستلو ته لومړیتوب ورکوي، خو په هر حالت کې چې ځان آرام احساسوي پر مطالعه پیل وکړئ. دوهم د مطالعې لپاره تر ځای ټاکلو وروسته سمدلاسه پر مطالعه پیل وکړئ. په هیڅ وجه ځان په نورو چارو کې مخ کېلوئ، ځکه چې د حواسو بدلون او د ستړتیا لامل ګرځي. دریم ځینې وخت په استثنایي او هیجاني ځایونو کې مطالعه وکړئ تر څو هغه څه چې لولئ ستاسو په یاد کې د یوې خاطرې په بڼه پاتې شي. د بېلګې په توګه په یو باراني شپه کې چترۍ یا سیوان او څراغ در سره واخلئ، په یو تاریخي او لرغوني ځای کې د خپلې خوښې وړ مطالعه وکړئ.
څلورم که چیرې امکان ولري د مطالعه کیدونکي موضوع لپاره یو داسې ځای وټاکئ چې له هغه سره همغږي ولري. دغه چاره له تاسو سره د مطالعې په اغیزمنېدو کې مرسته کوي او د اړتیا وړ لوازمونه هم ګڼل کیږي. پنځم د مطالعې د ځای ټاکلو نه د مخه څو ارزښتمنې او د لوړې هیلې لرونکې ځانګړنې په خپل یاد کې نوم لړ کړئ تر څو یې په اسانۍ سره ومومئ. شپږم په داسې ځای کې مطالعه وکړئ چې د لرې ځایو لیدو لپاره لار موجوده وي، ځکه د مطالعې په بهیر کې دمه او لرې واټن ته نظر اچول د مطالعې فعالیت زیاتوي، نو لږ تر لږه ځینې وخت د کوټې چت ته ځیر شئ. اووم هیڅ وخت مطالعه په ځانګړي ځای پورې مه تړئ، ځکه بیا په همدې پلمه په نورو ځایونو کې مطالعه پرېږدئ. خو په یاد مو وي چیرې چې تاسې یاست همغه د مطالعې ځای دی. اتم د مطالعې په ځای کې د تودوخې کچه، د څوکۍ بڼه او نور اړین څیزونه باید په داسې ډول نه وي چې خوب درباندې غلبه وکړي. پنځم د مطالعې وخت، د مطالعې وخت ټاکل توپیر لري، ځینې شپه او ځینې بیا سهار وختي خوښوي، خو سهار وختي مطالعه له بل هر وخته غوره ده. سهار وختي پر مطالعې پیل وکړئ، ځکه د انسان ذهن تر څو ساعته استراحت وروسته د نورو وختونو په نسبت یادولو ته ښه چمتو وي. که چیرې مو سهار د مطالعې لپاره وټاکه، نو اړینه ده چې سهارنۍ مخکې وخورئ، ځکه لوږه د یادولو په کموالي باندې ډیر اغیز لري. تر ډوډۍ خوړلو وروسته سمدلاسه په مطالعه پیل مه کوئ، بلکې څو شیبې وروسته یې پیل کړئ. واقعیت دا دی چې د مطالعې لپاره کوم ځانګړی وخت نشته، خو کله مو چې د مطالعې احساس وکړ هماغه وخت یې پیل کړئ. د مطالعې وخت تاسې پورې اړه لري، کله مو چې جسمي او رواني روغتیا لرله او په هغه وخت کې چې روغ دیاست پر مطالعه پیل وکړئ. جیم د مطالعې لپاره مناسب میز، د مطالعې مناسب میز او سم کیناستل د مطالعې له اړینو شرایطو څخه شمیرل کیږي چې نه عملي کول یې پر مطالعې د منفي اغیز تر څنګ بدني ستونزې هم پیښوي. د ډاکټرانو په وینا یې له مناسب میزه اوږدمهاله مطالعې جسمي ناروغي رامنځته کوي، لکه د ملا درد، د بندونو درد، ورمیک درد او داسې نور. کله مو چې د مطالعې لپاره میز اخیست، نو دې ته مو باید پام وي چوکۍ داسې وي چې شا یا سټ مو په بشپړه توګه چوکۍ پورې نښلېدلی وي. هغه وخت چې لوستونکی دواړه لاسونه پر میز ږدي، نو باید انسان او میز ترمنځ واټن 1.5 سانتي متره پورې وي. د چوکۍ او میز ترمنځ باید داسې تنظیم شي چې سر او میز مو کاکه نه وي. د مطالعې پر مهال خپل فزیکي حالت هم په نظر کې ونیسئ چې د بدن هیڅ غړی مو د ستړیا احساس ونه کړي. هڅه وکړئ د ځان لپاره لاستی لرونکي چوکۍ وټاکئ چې د ستړیا په وخت کې مو لاسونه د هغه پر مخ کیږدئ او خپل ستړیا رفع کړئ. د لویانو او ماشومانو میز او چوکۍ هم توپیر لري. د ګټورې مطالعې لپاره باید میز او چوکۍ موجود وي. د ماشومانو لپاره میز او چوکۍ د هغو ونې یا ځوانۍ ته په کتو ټاکلی کیږي. په داسې ډول چې د ماشوم پښې د مځکې سره د لګیدو پر مهال باید 90 درجې زاویه جوړه کړي او یوه داسې چوکۍ وي چې په هر اړخیز ډول هوسا او راحت وي.